اغه خاتون پرانمای کی ولې کله کوالی مصر جلا کړې بری چاري اردو خپل کوالی ورسی جنوا خبره نه مای کی پرتی ګور ګور دغه نه د لاس نه کې رجل ته جرا وړي واژو نسی ولار یو پیژ خپل کار پي واژو مو نسی مخلوق جان پر ځان مخندوي دا دنیا دنیا دا ورونه وښونه سره کی مجتا سی وینو ای څورور د بل ورور ستر قیامت پر نه دښنه ستلی وېش دی راځي په ما بنس کې دا خبري خو خلک پر ځان مخندوي نمې دی وسمه خلک نه دی خندولې بس اړ یو دی ورته خپل شان دی واخ مټر دی سکی مټر ما شام لاده ته کلی ورکړه کلی دې نه واخسته دی او کلی راک اخ مټر نور په تاړه لري شه صحیح دی واه دوه کوانه هغه څه پکې څنګه څه پکو نو ما خو ته در ورسېده دا از داس مره ته کېرنو چې ته در ورسېدل ته در ورسېدل نو بلا په تا څاړه لري و مې ما ته په کرایه راکې ک یو داس څوک زور تراولم چې پکې دوه چار چاته وار کړل یا په تا اړه نه لري د دت کوان دي په کرایه ورکی ولی په ما اړه نه لري د کلی دي د کلی ژوند یار څوک شرا وسته لار چاته چا وار کی یا غدې پیژ خپل کار کوي او یو د بل په کار کار نه لري بل کار نه سوام ما چې شو ته ځغ مال شو دا خو جواب ورک ورور ګوره دکانونه که سړی راولې پر ګرځه خرڅه که ما سړی ور پیدا کوي دغه د کښه ته خلاص یا بالا هغه ما تر ورسېدل دی وایي تر رسېدلی تا ته دی اوس په دې دعوا نه دی وایي یا ما ته په کرایه راغې را باندې خرڅ که یا داسې چاته په کرایه ورکه چې هغه په همسایتوب وارځي معنا وایي داسې سمه خبر درته کوم غلط سړی وایي دا مالیې ته مه راوله کالونۍ ته دغه سړی مه راو نه اوله د سړی مه راکم سړی دلته مه راوله دکانونه په ما پرې اړه لري دکانونه په ما پرې اړه لري که زه هر کم سړی ورته راولم په ده پرې اړه نه لري په ما پر اړه لري ما ته سبا جواب وایي نوم د نامه نه پرې کېږي صحیح دی صحیح دی بل هغه به یو چم سر وکړو چې نوم د نامه نه پرې کېږي نو خدای چمونه مه کوه دا چمونه خو تا شروع کړه شروع چا په ځان مخ پرېږده د دکانو ته وسته ما ته نه وایه د دکانونو ته څنګه سړی ورته راولې ولې ځمځکه در ورسېدل سبا به خرڅ کې مټر ما ته خو مټر دادې در ورسېدې اوس په دې دوه دکانو پر زه څه وکم واژ ونیسې هغه ما ته راکه په کرایه راکه تا ته ولې در کوم ګر سره استاته نه در کوم واژ ونیسې بالا نور باسونه ما سره کوي بالا وروره د کوروس سره وزو ار یو پوس خپل کار پوسو باسونه نو ګرد عمر د جنجال دی مطلب دغه وکي ته پوس ولې مور دی پوس ولې مور د سره ما پر ساړه لري ولې نو ستا مور نه ولې یو ته کشر زوی څنګه پتا پر ساړه لري دا مشر زوی دی د کاربار اندر مش ټول برابر دی هغه دی پیږي مور پیږي یا بابا مور زن نه را سره ستا سره ولې نه او ستا سره به در سره یا خدا غدي دا مشر زوی دی هغه تر ټولو مشر زوی نه وام دا پتا پر د مور اړه لري خو بوله ګران زوی ته پر ګران ته ما زه دغه پر ما خو نه د ګران پر ما خو نه د ګران وای پر ما خو نه د ګران تا اوس خبره ده ګوره یا زه ګوره دا خو دې مشکل دی زبر دې ګران ګوره مور د کشر زوی سره یا میشات سپیکر وکي مور باید د کشر زوی سره ولاړ شي نو خو ته بیا مور سره ستا کاروبار سم دی خو ته ولې ځان سره چې کاروبار خو مالي غدر ته وامه ستا کاروبار سم دی کاروبار خو مالي سره ووي شي ورور چې شي مو وسیم بیا ستا کاروبارونه دغه دی کاروبار مو سره یا باید ساسي یا باید موږ خبر لانو اکثر کارونه پر خپل سر کړی دي پیسې دا ګو تاسو نه بیا باوري دروسه پر ما بایز کې ستا دی پر ما شک مند چې نور کاروبارونه زه خبره مترانم نور لري و دا مور ته ځان سره نه بیا مطلب زه خپل یا مور نه نه لري په ما پر اړه نه لري که دای بیا یا ګران زه دای دی دای کشر دی خبرې بنه کوي تاسو له خطه سره خبرې کوي ته ورچې شمه دی ګاډي نور خبرې خبرې ته خلکو ته خبرو ته نه پات نور کوي وره ما نه سونه نه تړلې و تاسو نه مینه ته تړلې ما دا 15 کال شپږ کال کلب نه کینه دی کړی ته کلا پر اړه ده کله مخ پر بل خو نه درواړې نو زبم څنګه ته راړې څنګه ته راړې زما مخ ورچې شمه دی راړې و ما چې سجم ما مخ باندې چریشه خبرې کوي مازه کنه خبرې کوي ته ناشه ګره جنجال ته جوړه ما خو ما شرې خصاصه بابا انا لوم جبل شي ولا اخته لا سن دا اس کوي سن دا اس کوي ګره جنجال ته جوړه ګره جنجال ته جوړه کشرې غواړم چې کشرې مور په تاړلې مور به تبه یا تبه مشرې دا به شنو چې تکا ته مشته به شنو راوګه ته مشرې نو دا مور به ولې سره نه څه به وکي وس مورم دروي ویشي مور دې مور دې دای په ځد ځان سره یا دای ولې نه بیا دای مشرې نه بیا زه مور نه بیا دای نه بیا زم نه بیا په ما پرمړه نه لري څه څنګه خلاص هغه نازو ولي زوی ته موضوع کې به ما نه راول ګورې کومور ستس د اولادو زما د اولادو پارک نه وکړي زه ملامت یم نو زه څنګه بوزم زما اولاد ته درنه په په سم ژغ نه دی ژغ کړی ته مور ته په سم ژغ نه دی ژغ کړی انو خدا خبر ده زه نه و ام ته د ځان ولي اړه خدا مور ته بوزه د ځان سره خو ته ګران زوی چا تر اسه پر سر مې و درځي په کار مې نه سمېږي په خیش کې پروت دلته بیا ولي نه د ځان سره مور مشکل دي چې ما دار کوم درانه
وسید دلته د ویش خبره رااله زمو نسن ساتاله مور زین نسن ساتاله زین نبی ام زین نبی ام زین نبی ام زی خو به خینه بیا مور د مور زم زم مور زم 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 پیسه را واسه یا کوم پیسه نه را واسه لري پر دې هم ډېر سر مردار کو زولان ودا لا دې مردار دا ولاري دې باد مرداري یو مور نسی ساتله بی غیرت چې ول نه ساتي ختم شه دې ساتم تاسو نه ما غورځي اته وساته یې دې وساته زم نه ساتم زما سره دې تاسو مخ نه بی غیرت ته پرېش د ساده لاس خبري ما کو دا بی غیرت چې چاته وایلا خبري ما کو چې نه قرار چې ساتي بیا ساته یې دې وساته خبري کنه کی وره خبر ته سر منی سه ته پر ګران وې استاد اولاد بس بس خبر پر داغه ځه خلاص ده مور ته در پاته ده هر مور ده تر پاته ده مسخره بسره خسته دي زبوس راول اړې جام بیا اولادونه بم ساتم مور بم ساتم خورا سات چیر دی دوری ولاړی بل دوری ولاړی مور وسات بیا بس اوس مور ته ناشه مور مور څنګه زو ساتم درې کټ کټ بندور ځوانان دي مور په ما ساتي زه خپل نه ساتم په قران چاله ته درولم په کور ته درولم چې دا ته دا زوی دی ورس سره کښین مرده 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 سي خدای ته به څه وایي چې موږ یوه مور نه سوی ساتلې ځم پر پښو پر لاسور پرېوځم بخښنه ځینې غواړم